پروگرام کې وزل بیا هر کلی قدر منو کو دنکو دا پروگرام دریم او اخری برخه په دې برخه کې څنګه چې موږ تاسو ته ویل په برادر طرف ته برادر کې په میدانی علاقو کې چې هغه د بارانونو لړۍ او په غرونو باندې چې د واورو سلسله چې هغه شروع شوه دغه د واورو ورېدو سره چې د غرونو سپین څادر د واورې اغوستې دي او خولا چې د هغه د سیمې یو په دوه باندې شوه د ملک وړاندې چې د تیر کال او د نه وړاندې چې د ملک د نورو برخونه چې خلک د برادر د علاقو چې د مخنیسي په یخنۍ کې او خصوصي توګه باندې کړه دغه واورې موسم راشي او واورو ورېږي نو د هر چا ځل غواړي چې دغه غرونه چې د هغه ویني دغه موسم چې د هغې نه خوندونه واخلي خوبل خو د مقامی چې کوم اوسیدونکي دي د برادر د دغه کومراډ او د دغه علاقو خلک نو هغوی په مشکلاتو کې د باران سره د واورو سره او د یخنۍ شدت کې چې کوم اضافه شي نو هغې د وجه ډېر زیات مشکلات چې دي هغه مخې ته راشي قدرمنو په دې حواله باندې زموږ سره رپورټ موجود دی راځي چې لومړی دا رپورټ وګورو بیا راځو په دې باندې خبرې ترې کوم موږ په دې سیرې دا وړوکی کلی دی یو طرف ته واورې بارانونه دي او بل طرف ته خټې دي او زموږ څوک تپوس نه کوي ولې چې د زړو کوټو کې ناست یو او بای مخه چې کوم دی نو لاسره سر تپوس کېده اوس زموږ یو څوک تپوس دی جمع دی بارانونه دي وروره څوک لرګو ته منډه کړو وړو پسې منډه کړو دلته چې کوم دی نو یخنۍ ماشومانې مالې یاره نه بنین نه کوټې اورې هېڅ نشته غریبۍ حالات دی ټیم نه اړوې نو محبت به امداد به کړی وروره هغه چې کوم دی نو د مالدارو خلک سپورټ کوي او د غریبانان تپوس نشته ولې چې غریبانان چې ورځي چې په سپېړې وخي خرابوي اورې او بهی مالداره به شعر اخلي په جیب کې به غلی غلی کوي اورې او کور ته به وړي او بهی حالات دغه دي نو موږ خو دغه ټیم اړوو موږ وروره تاسو ته سوال کوو یو غریبانان یو بل بارانونه دي بل سیلابونه راغلي وو او موږ ته هېڅ شی میله ونه شو زموږ د حکومت نه مطالبه ده چې موږ ته څه امداد دي غریبانانو ته وشي جی بالکل په برادر کې تقریبا د دوه ورځو نه د باران او په غریزو سیمو د واورو سلسله روانه ده که یو طرف ته د یخنۍ په شدت کې اضافه شوې ده نو بل طرف ته کم د سیلاب نه چې کوم خلک متاثره شوي وو هغې ته هم ډېر زیات ستونزې دي ځکه چې د هغې کورونه چې کوم دي هغه وران شوي دي دغه شان په برادر کې چې کوم روډونه خراب شوي یا لارې خرابې شوي دغه شان ټیوبویلې خرابې شوي د بجلی کوم نظام چې دی دا د سیلاب د وجې نه دا متاثره شو نو د دغه خلک چې کوم دي د هغو سره ډېر زیات مشکلات دي په برادر کې په لواری ټاپ باندې دغه شانتي په اوشیری دره کې په خیر دره کې په برول کې په غرونو باندې د واورو سلسله روانه ده خلک چې کوم دي د یخنۍ نه د بچ کېدو دپاره ګرم خوراکونه کوي او دا کم سیلاب متاثرین چې دي د هغو کم تکلیفات چې دي هغه ډبل کړي دي ځکه چې باران کله راشي دغه رئیس سیمه را دلته ډیر زیات بارانی او یخنۍ وسره هم نو دلته نه د ګیس سه انتظام شته دغه شان لرګي چې کوم دي هغه هم ګران شوي دي نو د دې ځکه خلکو ته ډیر زیات مشکلات دي جی قدرمنو کتونکو دغه رپورټ تاسو کتو څنګه چې په برادر کې دغه د واورې ورېدو دا منظر ښایسته دی نو دغه شان د خلکو مشکلات دي هغه د سره سیوا کیږي دغه برادر په علاقه کې چې د دینه وړاندې چې کوم سیلابي صورت حال راغلی او د هغې له وجې لارې پولونه چې دي هغه خراب دي خلک چې دي د کوم خلکو کورونه په دغه سیلابي صورت حال کې راغورځېدلي نو هغه بې کوره او د بې سرو سامانې په حالت کې دي د مشکلاتو سره مخ دي او د حکومت د دغه امداد منتظر دي چې زموږ سره لاس امداد وشي چې دغه شان موږ خپل سر چې دی هغه پټ کو خپل وجودونه چې دي هغه د دې یخنۍ نه محفوظ وساتو د دې سخت موسمي حالاتو چې دی مقابله وکړو قدرمنو دغه د برادر او ورسره د سوات چې کوم سیلاب متاثرین دي هغه تر اوسه پورې زموږ د دغه امداد چې دي هغه منتظر دي د حکومت ته سترګې په لار باندې چې دغه شان د دوی سره امداد وشي او دوی مشکلات چې دي هغه ورسره اسان شي یقینا چې دغه د یخنۍ په موسم کې که د برادر او سوات دغه لارې کولا وکړي شي او دغه لارې چې دوی سهولیات ورکړي شي نو یقینا چې دا روان سیزن چې دی په دې کې به هم په زرګونو په لاکونو تعداد کې چې دی سیلګري د ملک د نورو برخونو د نورو ملکونو نه دغه علاقو ته سیل درازي او دغه علاقو د دغه ښکلاګانو نه دغه واورې ورېدو دغه منظرونو نه دغه قدرتي ښکلا نه چې دغه نه به خوندونه واخلي قدرمنو دغه زموږ نه پروګرام د بل پروګرام پورې خپل کور باد نه خټک له اجازه ورکه تل الله پامان.